تشعر منك داي جوا افغان قول دوكا. من انا، افغان قول من انا قربان. طب يلا ليش ده شعر افغان مدلعي؟ اه ايه الام ديتون من انكي بردين واكس آمين صندوقه. امين آمين، امين شكرا كوا. امين امين. يا الله پروردگار تم وسوتي لا ما هو اشارم ستي ده پردين قليل قليل شرم ده، لا مو جو بنتو ساتي زارو ندائم الگاريو بنشمنتو صندل قوال. في آيا ميرا پر هار گئی میں. ناخ ده بدا زایو نرتاک اینا دائی کلا یا بسا بعد برخی دلائی وائی میخ ده مایده ها کاری وا خالا بعد اورز دو ولا گوا بلگه ما ولا گوا ده خدای دې مړ کا چې مړ شي چې مړ وي. امين خدای مې دې تو پ پ پ پ پ غخو بیا ولای کی سي دو چې تر تا بي لوڑا وې سار تا داس سترګه دا خلا تر کوي نه کنه پ چې مړي جي غاغ بیا خې چې بشرمي نه پرې دو چې مړ خ شو خو چې بشرمي پرې نه دو. باز خو سندل څه بده تا وایم تابو ته مو ته داسې سوای غږېږي داسې غږېږي لکه ملګری پنځو زرو نه دای پنشمنتو لکه د مار تو وخته ته کپړې خوستې وې نه موخه نه دې خوستې افغان ګل مننه آ موخه نه دې خوستې کپړې ډوړه یو کې شایو خاص نیت کمی کې خدای دې دا هارون پکا دې کې تیارای مې نه وکړه. ہاں لائیو شیئر کھائے دگا سیر گلے لائے دا پڑکا میں بل دے کپڑے میں بل دے خط میں بل دا دگا سیر گلے لائے خوستے ویلکم مگر اگر ریموٹ خارو تے سو والا مارو تینک یو. وعلیکم السلام. عید مبارک بھائی آپ کو بھی عید مبارک. گائز ہنڈریڈ والا مارو ہنڈریڈ والا ابو سر خدی ویلکم انسان دار ہنڈریڈ والا مارو ہنڈریڈ والا سل والا اولے مڑا ہارونا گولنا سر خان مننا. یہ تو کہہ رہے کپڑے نہیں لیے لیکن اس نے کپڑے لیے ہیں یہ دیکھو پہنے ہوئے ہیں. سو والا مڑا سندل یو اوکے یور لک ایل ایل والا خاما خبر جبل شي وي سندل به جبل وي ځکه چې جبل وي مطلب تبا بر بودا شا تبا بر بودا زندګۍ کې داسې سندل چته داسې ترخه خطر را دنه تر شوی دی و داسې خطر ارته وای و ټوکر ته وکه چې چته ملګری 5000 نه دی پنه شي ما باندې خطر راغلی داسې خطرا نه خطر خو ډیرو خط جار بلا پلتین کې در مګر 5000 نه دی پنشمنت خدای دې شکر راغلی خطرا خطرا په جنې چې و داسې ذکر خطرا چټي داسې ذکر ګرم داسې خطرا راغلی مو آ تاخد خطرا مو نه اوس پرې چاته چاته داسې ترخه خطرا چې د نور ولې چې نه خپا و ډرا یو مر سوچ کوم سوچ پو وکا ایسا مومنٹ بتاؤں میں اس کو دا پیزا میں چھو متشایوا آگا ٹیم ڈیرا خپا ہوا اور آگا نلاوا خطرہ دس نور سا دس نشت دا ویلکم دوس نا پزہ دے وچ پنا کا متشوا پتے خوا کے و غور دی دے دا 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 مخ مخ بے پرو تے کنا تے کہ سوفا نو دل تے سوفے پانے زنا رور میں وڑی کا فلم موبائل کا تو زلا دی ما موبائل کی کا تو نو اخر سے والا کہ تے بیگم نے تینا ڈر تھرا بیزی دی کنے غوالا مغدر گدا خلق کے چ نت خاطتن زما خبر امس کہ ما کٹکاوے کنا بیا ما تپوس مکا صحیح شو کنا خطا وایا یا سار نہ زیتون کر نہ چیز دو دو در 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 دی خبر تو کم خطا یا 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 تو دماغ غلط دی متفاده نه نه زه بار بار یو خبر نه شم یا ځکه چې مو خلاص تړی کی جوړه صحیح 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 مو خلاص ډیر بس تړی وی خطا سوري سوري اتنی ہمت نہیں ہوتی میرے سے ایک بات کو 10 دفعہ اس کے آگے دہراؤں میں پرنس کالا مننا الگر یہ لائیو شیئر کا ہے دوستان مو تا سپورٹ وکے
سلام سيستر، وعليكم السلام. وعليكم نرو السلام سيدي سيدي. لك تي 5000 تا سندال جي جاما وكا سمت لاب جاما وكال موز وكم خبر وكا جاما نال خبر وكا جام مطلب دا نه ویجتا المزو کا جان کا ودر کا بتا دې څنګه کړه چا وې دې چې بتا دې در لګما جام خدا مطلب چې المزه بس دې ودر خلکو خبره وکړه خبره اتر تو څه څه وته مولا پس ودرېګا نا گایز لاست سیکنډ مولا پس ودرم یار مې پھر ہار گئی مولا پس ما در شکینل تھینک یو اور دا ویل ته تخکاری ته زې صفا کوم تا و دا کیمرې باندې ویر سره شو زاهد ویلکم هیر راځه نه کړو نا صحیح شو چاوي دې چې ګوتا دې تر را ماکا ګوتا دې روډا چې شیخ ته ترې دا ولو ویر سره شو سندال جی شویسو اوس خوځه شاو اوس خوځه شاو په لاره خوځه شاو الحمدلله ته نه یم تان چې د موویز کمرا سره شو شا شا تو کیمرا خداس یا کنه خپل خپل شي سم خوځه چې مو ته आवाज پور ارسي خپل سم نه یم تمہارا نت ای سره شو او ثانک یو میر هاشمی هاشمی سپتونه ډبل کیږي ملګریو ثانک یو سو مچ دا زه چې دوی په ورین دي خلک کې مصروفي ونه ټوکه بل نو منا جامې دي او او یالا دلته چې دې اختر مخه دا کنه ټول بیزی دي کنه نت استعمالای دا کنه نت منه زور دی راغله دا والا به شي شا خولی جوتا خولی خان خولی په تو نه ملګریو ډبل کیږي سپه ولا نت خراب دی څه وکو یو غام خنه وي دې مبارک ګوال دا دران ته چې منه زندگی فل سی کو سو خا خولې سو پر خولې ته